Assalamu alaikum, dear students. The nanna bamang inshallah the ETA base classes video lecture आगाज को और the ETA base classes the paraba the first year the awalani chapter na means the first chapter na start अखलू और per regular basis बनी बदा से रवान यूज़ुबो और कोशिश बकौ कि the first year course सुमर ज़र की जिन्हें शुद्ध ज़र कवर को हो द दिन मख की چې start واخلم د کلاس میتھډ چې کوم دی هغه به څنګه وي تاسو به کوم میتھډ فالو کوئ کم څیزونه داسې دي چې هغه امپورټنټ دي ستاسو دپاره څنګه به ستاسو پیټرن اف سټډي څومره ټایم چې کوم دی هغه به پکاري د دې نه مخکې لږ شانته کې یو خبره هایلایټ کول غواړم او هغه امپورټنټ پوینټ دا دی چې ایټا ټیسټ یو سایکولوژیکل ټیسټ دی سایکولوژیکل ټیسټ ان د سینس چې موسٹ اف د سټوډنټس کم چې د ټیسټ لپاره اپیر کیږي کم چې انټرسټډ وي نو هغه آلموسټ سټډي ښه کړي سټډي ښه ان د سینس چې هغه خپل ټول کورس چې دی هغه یې کور کړی خو چې کله ټیسټ ته لاړ شي نو هلته کې د پرشر د وجې نه د هغه مارکس چې دی هغه افیکټ شي نو پکار ده چې تاسو منټلي انتهایی سټرانګ یئ د یری ضرورت نشتی د پرشر ضرورت نشتی بلکې پکار ده چې په سټډي باندې فوکس وکړئ په فل کنسنټریشن سره سټډي وکړئ او ویداوټ اني پرشر چې پرشر وانه خلای ځکه پرشر هغه چیز دی چې کم تاسو افیکټ کولی شي ویداوټ اني پرشر تاسو ورشئ نو ان شاء الله کامیابی چې کم دغه به تاسو ترلاسه کړئ بل امپورټنټ پوینټ سټارټ چې موږ کوم اخلو د کوم سبجیکټ نه چې زه سټارټ اخلم هغه د بایولوژي او بایولوژي په اوس کوم نوی پیټرن چې دی اکارډینګ ټو دیس پیټرن از د کی سبجیکټ key subject in the sense it is the turning point of your life the turning point of your future ځکه turning point دی چې out of 280 MCQs چې دی هغه د بایولوژي نه راځي او د 80 MCQs چې دی دغه 80 مارکس هم دي او واحد بایولوژي په دې ایټا کې داسې سبجیکټ دی چې تاسو په دې کې 80 out of 80 سکور کولی شئ مینس 80 out of 80 چې کوم دی هغه تاسو ټیک کولی شئ د دې لپاره به پروسیجر صحیح پروسیجر چې کوم دی تاسو به سټډي څنګه کوئ داسې څنګه پاسبل ده چې تاسو 80 out of 80 واخلئ نو بیا که په فزیکس کې کیمسټري کې چېرته یو پوینټ نیم ستاسو نه اخوا دېخوا کې 4-15 MCQs خراب هم شي نو تاسو به الریډي دومره سکور کړئ چې تاسو به سیکیور یئ یا په انګلیش کې چېرته مسټیک وشي اوس به دغه 80 out of 80 مارکس تاسو څنګه اخلئ د دې لپاره ضروري ده چې تاسو خپل د کورس چې کوم بک دي داسې نه چې په ځان پرشر راولئ د یو سایډ نه بکس د بل سایډ نه بک هغې ته ضرورت نشتی ستاسو د کورس چې کوم بک دی چې تاسو خپل د کورس د بک یو لاین ان د سنس چې په هر لاین کې ایون که یو از آري چې هغه هم ستاسو نه پاتې نشي هغه تاسو په صحیح طریقې سره وګورئ اوس دغه د کورس په دې بک کې چې کوم داسې لینک څیزونه کوم چې ایکسټرا پوینټ دي کوم چې ضروري د ټیسټ لپاره د کوم چې چانسز دي د راتلو او هغه په بک کې نه نو هغه انشاءالله زه تاسو ته په دې ویډیوز لیکچر کې هغه کوشش کوم چې هغه تاسو ته کور شي او انشاءالله تاسو په هغې کې زه مسله نه کوم ځای کې چې کنسپټ د بک نه کلیر کېږي هغه کنسپټ به موږ په دې ویډیوز لیکچر کې په اسانه طریقه باندې د کلیر کولو کوشش کوو پکار ده تاسو یو غټ رجسټر بال پوینټ راواخلئ او کم پوینټس چې زه یم هغه د ځان سره نوټ کوئ اوس پروسیجر به دی چې د ټاپک نه مخکې یو څو MCQs د هغه ټاپک سره ریلیټډ کوم چې تاسو ته په دې وایټ بورډ باندې ښکاري دا امپورټنټ پوینټ ما لیکلي دا امپورټنټ پوینټ چې کوم دی تاسو د ځان سره اول لږ نوٹ کړئ چې کله دا پوینټ نوٹ کړئ د دې پوینټس د نوٹ کولو نه وروستو به زه دا کوم مین ټاپک چې دی په دې ټاپک باندې لیکچر ډیلیور کوم او په دغه لیکچر کې به د هر یو پوینټ چې کوم دی هغه تاسو ته انشاءالله کلیر کیږي مینلی ټاپک چې کوم دی هغه زموږ نن څه دی سیل ډسکوري اف سیل سایز اف سیل اینڈ شیپ اف سیل مطلب فرست چیپټر د بایولوژي دی سیل اټ سټرکچر اینڈ فنکشن او زموږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه ټاپک دی سیل څه شی دی بیا چا ډسکور کړو څنګه ډسکور شوی دی سایز چې کوم دی هغه د سیل څنګه او د سیل شیپ چې کوم دی هغه څنګه کېدی شي نو په دغه امپورټنټ ټاپکس چې کوم دي یا پوینټس چې دي په دې کې یو څو پوینټس دي هغه دلته کې ان د فارم اف بلینکس لیکل دي خو تاسو به د دې نه څه تاسو چې راځي ان د فارم اف MCQs به راځي اوس اولنې فرست سیل واز ډسکورډ بای سیل چا ډسکور کړو
دا به موږ په دې لیکچر کې ډسکس کوو. دویم فرست نان لیوینګ سیل واز ډسکورډ بای. ځکه دا ایټا دی دا به ټریکس راولي. ټریکس ان د سنس چې دا به داسې ټایپ کوېشن راولي چې د کنفیوز کولو کوشش به کوي. نو نیډ اف کنفیوژن. First non-living cell was discovered by. Then first living cell was discovered by. Living cell چې کوم دی هغه for the first time چا ډسکور کړو. Founder of modern cell theory. Founder of modern cell theory. اوس دلته یو پوینټ چې سیل تھیوري فار د فرست ټایم پروپوز کړی چا او اوس چې ماډرن منګه کم پریزنٹ سیل تھیوري ویو نو د دې فاونډرز چې کوم دی هغه څوک دي. نیکسٹ omni celluli is the statement of which scientist. دا سټیټمنټ چې کوم دی په سیل تھیوري کې چا انکلوډ کړو. دا موډیفیکیشن په سیل تھیوري کې چا کړی. نیکسٹ smallest cell of the universe. Smallest cell of the universe. ورکوټ سیل چې کوم دی هغه په یونیورس کې کوم یو دی. سایز اف smallest cell. کوم چې ورکوټ سیل دی د یونیورس نو دا غي سایز چې کوم دی هغه څومره دی. بیا smallest cell without cell wall. د یونیورس هغه ورکوټ سیل چې په هغه کې سیل وال نشتی. بیا smallest cell with cell wall. Similarly, largest cell of the universe. Number of factor which control the size of cell. اوس د سیل سایز چې کوم دی هغه څه ویری کیږي. ورکوټ یو می سیل چې کوم دی هغه غټوم دی دا به سایز ویو چې د سیل سایز څومره دی. نو دی د سایز چې کوم دی دا کم فیکټرز دي او هغه فیکټرز چې کوم دی هغه دي څومره چې هغه د سیل سایز افیکټ کوي. او بل شیپ اف سیل. نو دا پوینټ چې کوم دی هغه به موږ ان شاء الله په دې ویډیو لیکچر کې ډسکس کوو. start اخلو د ټولو نه اولنی پوینټ چې what is cell. cell چې کوم دی هغه څه شی دی. what is cell. نو cell is the basic unit of life. cell په پریویس کلاسز کې په کلاس 5 6 7 ډیر اسانه خبره ده چې دا څه بیسیک یونټ اف لایف. څومره چې لیوینګ ارګانیزم دي دا هغه لیوینګ ارګانیزم چې کوم بیسیک یونټ دی مینز کوم سیز نه چې دا لیوینګ ارګانیزم جوړ شوی دی هغه بیسیک یونټ ته سوی هغه ته وایي سیل. بیا ورپسې راځو ډسکوري اف سیل. سیل چې کوم دی هغه ډسکور شوی څنګه. نو د ډسکوري اف سیل نه مخکې ضروري وه بلکې د سیل ډسکوري کله وشوه چې کله ایټالین ساینټسټ ګلیلو په 1610 کې مایکروسکوپ ډسکور کړ. نو چې کله انوینشن اف مایکروسکوپ وشو انوینشن of microscope او دا انوینشن چې کوم دی دا کله شوی دا شوی په 1610 کې. چا مایکروسکوپ انوینټ کړو د هغه ساینټیسټ نوم دی ګلیلو. دا څوک دا ایټالین ساینټیسټ دو فار د فرست ټایم مایکروسکوپ چې کوم دی هغه ډسکور کړو. د مایکروسکوپ د ډسکوري نه وروسته رابرټ هوک یو ساینټیسټ یو هغه رابرټ هوک چې کوم دی په مایکروسکوپیک سټډي کوله د کارک. رابرټ هوک د لرګي کارک چې کوم دی دا یو لرګي دی یو پلانټ دی د دغه لرګي مایکروسکوپیک سټډي چې کوم دی هغه کوله او په دغه مایکروسکوپیک سټډي کې په دې کارک کې د څه کمپارټمنټ ولې د څه خاني ولیدي او هغه خاني چې کوم دی هغه د نوم ورکو سیل. نو د سیل ډسکوري چې کوم دی هغه څنګه شوی و او چا ډسکور کړو. نو فرست سیل واز ډسکورډ بای رابرټ هوک. فرست cell was discovered by Robert Hooke under his microscopic study of plant या of cork cell.
د کارک سیل مایکروسکوپیک سټډي چې کوم دی هغه رابرټ هوک کوله په هغې کې هغه څه کمپارټمنټ بولیده او هغه کمپارټمنټ چې کوم دی هغې نوم ورکړه چې هغه دی سیل. اوس دلته کې پوینټ څه دی MCQs کې مو تاسو ته already وی چې فرست سیل واز ډسکورډ بای. نو که چېرته سټیټمنټ داسې راشي چې فرست یا سیل فار د فرست ټایم واز ډسکورډ بای نو د انسر از رابرټ هوک. په هغه پوینټ کې کوم چې موږ اولنی سټیټمنټ لیکلی و چې سیل واز فرست ټایم ډسکورډ بای که سټیټمنټ داسې پکې څه منشن شوي نه چې نان لیوینګ سیل دی لیوینګ سیل دی یا بیکټیریل سیل دی پلانټ سیل دی انیمل سیل دی اینډ سو آن خو صرف دا پوینټ راغلی چې سیل فار د فرست ټایم ډسکورډ بای نو د انسر از this man رابرټ هوک. فار د فرست ټایم سیل واز ډسکورډ بای رابرټ هوک. اوس رابرټ هوک چې کوم سیل ډسکور کړی نو هغه څه دی کارک سیل دی. کارک چې کوم دی دا څه دی کارک was obtained from Quercus plant. It was a Quercus plant. Botanical name او کوم چې common نوم دی English name دی څه وایي oak plant وایي oak plant. په پښتو کې ورته موږ بنج وایو د بنج لرګی. دا Quercus plant چې کوم دی د دې نه پارټ راغستی هغې ته څه وایي کارک وایي او هغه کارک سیلز چې کوم دی هغه ډسکور کړی فار د فرست ټایم رابرټ هوک. اوس د چې اکچولی کوم څه سټډي کوو نو هغه خو د دې سیل بهرنی لیر او د پلانټ سیل نو د پلانټ سیل اوټر موسٹ لیر یو آل نو ویری ویل چې هغه څه سیل وال او سیل وال نان لیوینګي. نو نیکسٹ پوینټ موږ دویم لیکلی چې د فرست نان لیوینګ سیل نو د فرست نان لیوینګ سیل که چېرته سټیټمنټ کې داسې راشي چې د فرست نان لیوینګ سیل نو د نان لیوینګ سیل واز آلسو ډسکورډ بای this man. ځکه د چې کوم سیل ډسکور کړی او کارک سیل نو کارک آر ډیډ ټیشو these are not living tissue. لیوینګ ټیشو نه دی دا ډیډ ټیشو دی. نو د چې کوم سیل ډسکور کړی هغه څه دی نان لیوینګ سیل دی. نو پوینټ دو پوینټ چې کوم دی پکار دی چې هغه تاسو ته کلیر شي. اولنی سیل واز ډسکورډ بای که سټیټمنټ داسې پکې نور څه ذکر نه شوی نو رابرټ هوک. د فرست نان لیوینګ سیل واز ډسکورډ بای که سټیټمنټ کې راغلي او تاسو ته یې جسټیفای کړي سټیټمنټ چې کوم دی هغه داسې چې نان لیوینګ سیل واز ډسکورډ بای اگین د انسر از رابرټ هوک. اوس بل پوینټ چې سیل ډسکوري ذکر نشتی. دویم سیل دی خو سیل څه دی نان لیوینګ دی اگین رابرټ هوک. صرف اونلی سیل دی په سټیټمنټ کې نو بیا انسر رابرټ هوک دی. خو که داسې راشي چې د فرست لیوینګ سیل واز ډسکورډ بای که چېرته دا سټیټمنټ داسې راشي موږ په دې سټیټمنټ کې پریویس لیکلي دي چې د فرست نان لیوینګ سیل واز ډسکورډ بای نو د انسر از د فرست نان لیوینګ سیل واز ډسکورډ بای انټون وان لیونهوک. Anton von Leeuwenhoek. Sorry, leaving cell. First leaving cell. Leaving cell was discovered by Anton von Leeuwenhoek. فرست لیوینګ سیل چې کوم دی هغه چا ډسکور کړی نو فرست لیوینګ سیل انټون وان لیونهوک ډسکور کړی. اوس که چېرته بیا راشي چې انټون وان لیونهوک چې کوم سیل ډسکور کړی هغه کوم سیل و نو دین د انسر از بیکټیریل سیل. Anton von Leeuwenhoek was a bacteriologist and he discovered bacterial cell for the first time. او bacteria چې کوم دغه څه دی یو لیوینګ ارګانیزم دی ځکه موږ ویلی شو چې فرست لیوینګ سیل چا ډسکور کړل دی هغه ډسکور کړل دی انټون وان لیونهوک. then the answer is Anton von Leeuwenhoek. که ذکر نه شوی د لیوینګ نان لیوینګ نو رابرټ هوک دی. که ذکر شوی پکې ویلي چې نان لیوینګ نو د نان لیوینګ انسر اگین رابرټ هوک دی. او که ذکر شوی چې فرست لیوینګ سیل چا ډسکور کړی نو لیوینګ سیل چې کوم دی هغه ډسکور کړی سو انټون وان لیونهوک. او کوم سیل ډسکور کړی هغه بیکټیریل سیل. انټون وان لیونهوک چې کوم سیل ډسکور کړی هغه بیکټیریل سیل. دا شو ډسکوري. اوس د دې ډسکوري نه وروسته بیا چې کله سیل ډسکور شو نو په سیل کې پکې نیوکلیس چې کوم دی هغه بعضې سیل بیا وروسته ویو چې په سیل کې پروکاریوټیک سیل هم دي یوکاریوټیک سیل هم دي خو ډسکوري اف نیوکلیس رابرټ براون په 1831 کې بیا ډسکور کړل دی نیوکلیس. نیوکلیس چې کوم دی هغه چا ډسکور کړی نیوکلیس. It was discovered by Robert Brown. او کله ډسکور کړل په 1831
1831 کې 1831 کې په 1831 کې چې کوم دی هغه به ډیسکوري شي دا د نیوکلیس. اوس تر دې نه وروسته بیا چې کله سیل ډیسکوري وشو په سیل کې پکې ملټیپل ارګانیلیز هغه په ډیفرنٹ ټایم کې چې کوم دی هغه ډیسکور شوی دی هغه به آنورډ په دې چپټر کې چې په کم کله کوم ارګانیلی ډیسکور شوی دا چا ډیسکور کړل دا غي مالیکولر سټرکچر ایټسټرا هغه به ټول ډیسکس کوو. خو چې کله سیل ډیسکوري وشو د دې نه وروسته چې کوم دی یو تیوري راغله او هغه تیوري چې کوم د هغه فاونډر چې کوم دی په سٹارټ کې هغه دوه ساينټیسټ یو شون او بلو شلیډن. شون زوالوجیسټ او شلیډن چې کوم دی دا باټنیسټ. نو هغه تیوري چې کوم دا غي ته وایي سیل تیوري. سیل تیوري دا تیوري فار د فرست ټایم چې چا پیش کړو نو هغه څو شون او زوالوجیسټ او بل چې کوم هغه شلیډن او ته چې کوم دی دا باټنیسټ. نو سیل تیوري په سٹارټ کې د دې چې کوم فاونډرز دی هغه څوک دي شون اینڈ شلیډن. اوس دا تیوري چې کوم د دې مین پوینټس او د دې تیوري مین پوینټس چې کوم دی هغه دا چې سیل از د بیسیک یونټ اف لایف. الریډي موږ په ډیفینیشن کې لیکلې د دې تیوري په پوینټ کې اولنې څه چې سیل څه دی بیسیک یونټ اف لایف دی. سیل از د بیسیک یونټ اف لایف. دویم پوینټ د دې تیوري چې کوم دی هغه دا چې all living organism څومره چې ارګانیزم دي means ارګانیزم چې هغه به ژوند دی پاغه کې به کیپیبিলিټي د گروث پاغه کې به کیپیبিলিټي د ډیویژن پاغه کې به کیپیبিলিټي د ریپروډکشن پاغه کې به کیپیبিলিټي د میټابولیزم دغه د سوی ارګانیزم وي. نو څومره چې لیوینګ ارګانیزم دي هغه به جوړ شوی د 1 or more سیل. کله یو سیل نه نو یونی سیلولر ارګانیزم او کله مور سیل نه نو هغه سي ملټي سیلولر ارګانیزم. سو the next point of this theory was all living organisms are made up of single or multiple cell. All living organisms are made up of single cell or multiple cell. Multiple cell. دا دویم پوینټ. اوس په دې تیوري کې بیا ورستو نو کې دا ولې تیوري ده دا سټیل تیوري څنګه ده چې په دې کې سره ایډیشن شوی دی او سټیل پکې ډپفل اپروچز چې کوم دی هغه موجود دي. په دې تیوري کې ورستو چې کوم دی یو بل ساينټیسټ راغی د قسل تیوري چې کوم دی هغه کنټینیو ده. بورډ اریز کوم تاسو سکرین شاټ اخلئ. نو په دې تیوري کې بیا بل یو پوینټ چې کوم دی هغه 8 کو روټلیف ورچو یو ساينټیسټ هغه او ورچو چې کوم دی هغه په کې پوینټ دا 8 کو دا هغه پوینټ چې کوم دی هغه دا ایډیشن په سیل تیوري کې چې کوم دی ورستو شو هغه څوک آر ورچو دا ساينټیسټ دی ساينټیسټ چې کوم دی ته په دې کې یو سټیټمنټ چې کوم دی هغه اډ کوغه سټیټمنټ چې کوم دی هغه د سټیټمنټ اکچولی سو په پریویس پوینټس کې ما لیکل او دلته کې چې اومني سیلولای ای سیلولای means the new cells are arise from pre-existing cell. Statement چې کوم دی هغه د څو اومني سیلولای ای celluli means new cell arises from pre-existing cell. او دا statement چې کوم دی سیل تیوري ته چا اډ کړو دا ورچو اډ کړو. نو یو بل پوینټ چې کوم دی هغه کلیر شو پاس already په ډیسکرپشن کې یا کوم مین پوینټ چې وایي کلی وایي کې ما تاسو لیکلی چې اومني سیلولای ای سیلولای is the statement of نو statement چې کوم دی هغه دا چاو دا د ورچو statement او د دې statement مطلب څه دی چې new cell arises from pre-existing cell. نوې cells چې کلم جوړیږي نو د دې لپاره ضروری ده چې د مخکینه سیل موجودي. دا د statement of ورچو. د دې نه علاوه په سیل تیوري کې نور پوینټس چې کوم دی هغه سری
نور امپورټنٹ پوینټ په سیل تھیوري کې دا دی چې څومره هیریډیټي میټیریل ډي ان اے آر ان اے اسوسییټډ پروټین هغه چې کوم دی په سیل کې موجود دي دغه سره دین علاوه میټابولیک اکټیویټیز چې کوم دی هغه ټول څو کنټرول کوي هغه دغه سیل کنټرول کوي ډیویژن کیپیبلیټی چې کوم دی هغه په دغه سیل کې موجود دي نو دا څه دی هغه امپورټنٹ پوینټ اف سیل تھیوري دی کوم چې الریډي تاسو په پریویس کلاسز کې ویلي دي خو دلته کې امپورټنٹ د موست امپورټنٹ پوینټ چې کوم دی هغه څه اومني سیلولای ای سیلولای بل په دغه پریویس ما په پوینټس کې یو پوینټ چې کوم دی بل لیکلی چې د ماډرن سیل تھیوري فاونډرز چې کوم دی هغه څوک دي د ماډرن سیل تھیوري نو ماډرن سیل تھیوري کې وګورئ په سٹارټ کې سیل تھیوري چې کوم دی چا پروپوز کړو شوان اینڈ شلیډن بیا ور سره په دې کې فردر ایډیشن چې کوم دی هغه وشو هغه ایډیشن چې کوم دی هغه کې چا وکړو ورچو وکړو نو دا درې واړه ساينټیسټ چې کوم دي شوان شلیډن اینڈ ورچو they are the founder of سیل تھیوري شوان شلیډن اینڈ ورچو دا درې واړه چې کوم دی راځي دي فاونډر اف سیل تھیوري چې کوم دی هغه دي دا درې واړه نو په کار چې تاسو دام کلیری په ام سی کیوز کې راشي چې فاونډر څوک دي او په اپشن ا کې چې کوم دی شوانی په بی کې شلیډن په سی کې ورچو او په ډی کې آل اف دیز په کې می بي جی ور سره چې نان اف دیز نو د انسر از آل اف دیز دا ټول دي لکه سٹارټ دی دوړو غسته به ورسره چې کوم دی ایډیشن پکې د کړي او سټیل دا تھیوري د ځکه په دې کې ډب فل اپروچز چې کوم دی هغه موجود دی هغه پکې شته د دې نو ورسره راځو سایز اف سیل لا دا سایز اف سیل باندې موږ پکې پوینټس لیکلي سایز اف سیل اوس دلته کې چې کوم دی سایز اف سیل کې سیل چې کوم دی د مایکروسکوپیک لیول نه واخله دی د میکروسکوپیک لیول پورې بعضی سیلز داسې دي چې هغه موږ په غیر د مایکروسکوپ نه نشو لیدلی او څه سیلز داسې دي چې هغه موږ ویداوټ مایکروسکوپ په نیکډ آی باندې لیدلی شو نو سیلز چې کوم دي دا پسې د دې سایز وی ویری فرام مایکروسکوپیک لیول ټو میکروسکوپیک لیول سایز چې کوم دی هغه به رسیل سي د مایکروسکوپیک لیول نه واخله دا به تر د میکروسکوپیک لیول پورې مایکروسکوپیک لیول چې کوم دی په هغې کې اوس راځئ د ټولو نه سمالسټ سیل اف د یونیورس سمالسټ سیل کوم چې سمالسټ سیل دی د یونیورس هغه سلسله هغه دی مایکوپلازما بیکټیریا مایکوپلازما او مایکوپلازما چې کوم دا غسر دا د بیکټیریا this is the smallest cell of the universe په ټول یونیورس کې چې د ټولو نه ورکوټه سیل دی نو غسر مایکوپلازما سایز د مایکوپلازما چې کوم دی هغه څومره دا پکې یو امپورټنٹ پوینټ دی هغه چې 0.1 to 0.3 micrometer this is the size of mycoplasma اوس دلته راځي په دې ځای کې څه هم امپورټنٹ ام سی کیوز راځي هغه وځي smallest cell of the universe the answer is mycoplasma size of mycoplasma 0.1 to 0.3 micrometer next important point دلته کې smallest cell of the universe with cell wall که چرته statement دسی چې smallest cell of the universe او ورسره اډ کړي چې with cell wall means هغه سیلز چې هغه د یونیورس د ټولو نه ورکوټه سیل او د هغې نه ګیرجه پیر سیل وال موجود دی نو د انسر از بیکټیریا ادر بیکټیریا په کومه بیکټیریا کې چې سیل وال موجود دي که نیکسټ راځي چې smallest cell of the universe without cell wall نو د انسر از مایکوپلازما مایکوپلازما کې به دلته کې smallest cell of the universe without cell wall راځي again the answer is mycoplasma smallest cell of the universe راځي the answer is mycoplasma او که چېرته داسې راشي چې smallest cell of the universe with cell wall نو with cell wall کې بیا مایکوپلازما چې کوم دا هغه بیکټیریا ده په کومه کې چې سیل وال نه دا سیل وال لیکینګ بیکټیریا ده نو چې smallest cell of the universe with cell wall راشي د انسر به بیا مایکوپلازما نه بلکې د انسر به بیا څه بیکټیریا with cell wall کې بیکټیریا without cell wall کې مایکوپلازما یا simply صرف statement داسې دی چې smallest cell of the universe نو هغه به څه هغه وایي مایکوپلازما next point largest cell of the universe largest cell of the universe
نو هغه څه دی هغه دی ostrich egg د شترمرغ هګۍ چې کومه ده هغه څه دی لارجسټ سیل اف د یونیورس د کومې ویټ چې تقریبا 1 to 1.5 kg 1 to 1.5 kg ویټ چې کوم دی هغه د دې ostrich د ایګ او دا څه دی د یونیورس د ټولو نه لارجسټ سیل دی نو دا شو سایز اف د سیل بل پکې امپورټنٹ پوینټ وایي کړو چې هغه کم فیکټرز دي number of factors which affect the size of cell نو فیکټرز چې کوم دی هغه ټول دي 3 فیکټرز 3 داسې امپورټنٹ فیکټرز دي چې هغه څه کوي د سیل سایز افیکټ کوي او هغه فیکټرز چې کوم دی هغه لیکو چې هغه فیکټرز کم دي او دا پوینټ به ځان سره هلته کې نوٹ کړئ چې number of factors which affect the size of cell نو the answer is 3 factors are responsible for affecting the size of cell those factors which affect the size of cell factors affect the size of cell هغه درې چې کوم فیکټر دي کوم چې د سیل سایز افیکټ کوي په هغه دریو فیکټرز کې اولنې فیکټر چې دی د فرست ون هغه دی نیوکلیو سایټوپلازمیک ریشو سیکنڈ فیکٹر چې کوم دی هغه دی سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو or the third one factor is metabolic rate نو 3 فیکټرز دا چې هغه څه کوي د سیل سایز افیکټ کوي هغه 3 فیکټرز چې کوم دي کم دي نیوکلیو سایټوپلازمیک ریشو سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو او میټابولیک ریټ اوس څنګه نیوکلیو سایټوپلازمیک ریشو اوکې دا دومره ډیټیل ضرورت نه چې صرف چې تاسو ته کلیر شي چې څومره د نیوکلیس سایز ورکوټي دومره به د سیل سایز هم ورکوټي ځکه ورکوټي نیوکلیس غټ سایټوپلازم چې کوم دی هغه نشي کنټرول کولی د دې مثال داسې شو بیا لکه چې تاسو د سوزکي کم ټیرونه چې کوم دي په هغې باندې د ټرک باډي کېدی نو هغه بیا هغه نشي برداشت کولی نو چې څومره د نیوکلیس سایز ورکوټي او دومره به د سایټوپلازم سایز ورکوټي د نیوکلیس سایز سیوا کېده د سایټوپلازم سایز چې کوم دی هغه به سیوا کېږي نو چې د نیوکلیس سایز سیوا کېږي بیا د سایټوپلازم سایز سیوا کېږي نو اتوماتیکلی د سیل سایز چې کوم دی هغه به څه کېږي هغه به سیوا کېږي نو اټ مینس نیوکلیس سایز ډایرکټلی پروپورشنل وذ د سایز اف سایټوپلازم چې یو سیوا کېږي بل به ورسره څه کېږي سیوا کېږي به او چې کله د دې دواړو سایز سیوا کېږي نو ډایرکټلی پروپورشنل ټو د سایز اف سیل د سیل سایز چې کوم دی هغه به هم سیوا کېږي بل سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو اوس سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو از انورسلی پروپورشنل ټو د سایز اف سیل surface area to volume ratio is inversely proportional to the size of cell که surface area to volume ratio کمیږي د سیل سایز به سیوا کیږي surface area to volume ratio چې کوم دا غڅ کیږي سیوا کیږي د سیل سایز به کیږي هغه به کمیږي په نیکسٹ ویډیو لیکچر کې به ان شاء الله په دې باندې اگزامپل کو او دریم چې کوم دی هغه میټابولیک ریټ دا 3 فیکټر دي کوم چې افیکټ کوي د سایز اف سیل نو کوم پوینټس چې ما لیکلو already په دې بورډ باندې چې کوم پوینټس وو نو هغه پوینټس تر دې ځایه پورې کلیر شو په نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله شیپ اف سیل او دا سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو چې کوم د په دې باندې اگزامپل ډسکس کوو تھینک یو